الله رسول فرمای چې تر ټولو ژر چې چاته یو شی رسیږي ثواب ليس شيء اعجل ثوابا تر ټولو فورا چې ثواب رسیږي هغه وسیله رحمت ده هغه قرابت ده هغه عزیز قلبی ده او تر ټولو ژر چې انسان ته سزا رسیږي سزا په چې کې رسیږي د الله رسول فرمای بغاوت ظلم د خپل عزیزانو سره خپل عزیز قلبی نه پالل بغاوت ظلم د عزیزانو سره عزیز قلبی نه پالل فورا د الله رسول فرمای د دې سزا به الله تا ته په دنیا کې درکې په کار خدا د چوس مشکل ګناو کو خدا نه خواسته لمرګ بعد به دغه سزا شروع کیږي لیکن د الله رسول فرمای دا واحد شی دی چې الله به په دنیا کې لا وتا ته فورا سزا درکې سبا نه بل سبا نه دریم سبا نه نن دې قرابت تر پښو لاندې کوي نن به الله رب العزت د دې سزا وتا ته درکې د دې ظلم د دې بغاوت ظلم بغاوت څه ته ویل کیږي عزیزان ظلم بغاوت په نوزه در وښایم دا څو ورځې مخکې ستاسو یاد په کراچي کې څه ده خلک ونیول څه دوه درې سوه څه به پورته کښته وو افغانیان د افغانیانو په نامه یې ونیول بیا را ولاړ سلو دغه افغانیان یې په رسیانو تړلي وو پر دا لاسو یعنی په ګنج کې چا غویان نه دي تړلي په ګنج کې چا پسونه نه دي تړلي تا څنګه دا انسانان وتړل مسلمانی پرېږده همسایتوب پرېږده انسانیت خو به یي د انسان پر دا انسانیت زموږ یقین دی که نه دی که ته د انسان سره هغه سلوک کوې چې هغه خلک د حیوانانو سره کوي نو ستا څه فکر دی الله به ستا سره څه وکړي الله به من دار دار الله به چا چې و چا ته ضرر ورسوي الله به هغه ته ضرر رسوي رواه ابن ماجه چا و چا ته ضرر ورسوي الله به هغه ته خامخا ضرر رسوي و چې تا دا خلک دردا پر دا لاسو وتړل او په هغه شان چې حیوانان هم خلک نه تړي دا ته څه میسج و جهان ته ورکوې دا څه میسج ورکوې دا زموږ د وطن څو بدنامي ده دا د دې ملک څونه لویه بدنامي ده تر ټولو زیاته لویه بدنامي چې زموږ د وطن سوې ده هغه د سرکاري دفترو والا کړې ده سرکاري دفترو والا ولې راس اسانه مثال به در وښایم چمن لره به ولاړ شو د چمن نادراته ودرېږه د سهار پر لمانځه یا د لمانځه مخکې یا لږ شاته د پیشلمې پر ټیم زنانې هم راځي سپینږرې هم راځي د دې علاقې اوسېدونکي ولس راځي پلین کې لینونه ونیسي څه کیسه ده وایي موږ شناختي کارډ جوړوو نو دفتر خو پراته وو نه بجې خلاصېږي ته ولې دونه وختي راغلی څونه ظلم کوي ظالمانو ولې یعنی ګوره خامخا به ستا د دلاله سره میلاویږي 15000 روپۍ به ورکوي بیا به غرمه پر یوه بجه راځي ته بیا ډایرکټ دفتر لره بیا یې پر هغه ځای به تا تسخط درکوي ولې څومره ظلم دی یار ته د دې وطن څومره بدنامي کوي څومره ګستاخي کوي دا ملک چې ورځ پر ورځ پر شا روان دی هغه ستاسو د وجه نه روان دی زموږ د وجه نه دی را روان موږ دا ملک نه دی بدنامه کړی تا بدنامه کړی دی په ظاهره دا کوي چې یار زه سرکاري ملازم یم زه به داسې خدمت کوم لیکن چې بیا د دغه علاقې خلک راسي د دغه ځای اوسېدونکي راسي تا 15 ګنټې په لین کې کښېنولي دي ورسه وګوره سهار منځونه دا زنانې پر دا روډو نه کوي کوي که نه کوي نادرا والا ته څوک ووایي اشه چې بیا تا ته 15000 روپۍ درکم بغیر د لین د میم پرېږدې بغیر د اسناد د میم پرېږدې بغیر د سند د میم پرېږدې بغیر د کوایف د میم پرېږدې ولې تا ته خدمت کوي دا وطن که تبا دی هغې دا خلکو تبا کړی دی پاسپورټ والا لره ورسا نادرا والا لره ورسا سیکرټریټ لره ورسا هغه بل لره ورسا بل هر سړی فرعون دی فرعون او دا هغه سړی چې سبا ریټایر شي بیا نو پرشته جینې جوړ شي د په خپل دفتر کې فرعون فرعون زما خو دا دفتر لچ زورسم زاول په بلوچ پسې ګورم بلوچ ستا ورسم هغه ته ودرم په خدای قسم که بې عزتي کوي په زارا پسې ګورم زارا ستا اختلاف پر خپل ځای دی هغه پرېږدی قسم په خدای که دومره بې عزتي کوي لکه ستا سار چې تورې چای کړې وې نو بس د پښتون دلته کور خراب دی چې دی کله کرسۍ ته ورسېدی کله قلم الله وده ته ورکړي بیا دی فرعون سي بیا د ده د ګلۍ د ده د مالې د ده د کوڅې د ده عزیزان د ده قریبان د یې زور په قلم کې باسي زما استاد د کلي مسله روانه ده لیکن ته راغلی په دفتر کې دې زه ذلیله کړم ولې ورسه د هغه چمن لره ورسه هغه د عمران خان و هغه د بېنظیرې چې کوم یو پروګرام روان دی څه روپۍ ورکوي د دې ښځو څو بې عزتي کېږي
سو خرد برد پکی روان دی او چا چا تی ورکی یاری دو کسا منا حسابو که یا با نادرائی که یا با بازبورد که یا با لیکن اتن نیوی نا ننیوی پیسا دی چی دی آقا دا ظالمان ناستی بکی دا سنو لوی بدا خبر دا یار دا دا جهان با چوائی جهان بیا با دی وطن که ابغانان لرد دی شتا با کراچی که چلوار سوا کسان ونی والخشال ای دا بزبیایمو تر آقا لیکی بی عالو مو ولی خواس دیپینس نمی دا ابغانان دی بیا چا چم که نمی دیپینس دا ابغانان دی او دا کم زمج پشتانه چی بدا نادرائی ناسی دا نمی ابغانان دی نو تو ولی نشرمی جی تو ولی دوم را بی شرم بی حیائی چی تم ابغانای زم ابغانای صحیح سلو نو تو ولی ما تا دونو پا کم نظر گوری تاولیز ما دا پارا دا خپلا لارا دون سخت کرلا دا نکه دا انا دا ورور دا پلار دا خور طول سن دونو مکشش اول خو خاما خواب سا دا لال سن ملاوی جم نو داغ وطن تا ترچول و زیاد تاوان جا رسولی دی اغا داغ دبتران والا رسولی دی داغ خیطه چه کم دا دا کرسا موبایل پتیر خبرو پابندی دا نو دا کرسا چه کم دا دلتا سو بی عزتی روانی دی ابل زنانی نو ایل چه زما زما دومره بی عزتی وسوله ده تلاشی په بانا باندې په نامه باندې دا چا وکړل یو ایپسی والا غلط کار وکړ د ټول ایپسی والا بدنامي نه ده یو فوجي غلط کار وکړ د ټول فوجانو بدنامي نه ده چې دا بیا مخنیوي څوک کوي بیا د دې خبرو مخنیوي به څوک کوي ځکه زما او ستا وطن تباه او برباد سلو داغه خلک چې تا واړول و اخوا ته هغه ستا په باره کې بیا څه فکر لري یو وخت زما سره طالب را سره نو چراله ما مافشن و غرمه وار وقت بریتون خرید ولی زین لازم بریتون دی ولی خرید ولی ناجه با پسات را بس اون سب پسات وی ده مدرسی سر روان ولم اگه گاڑیانی ولاری و افغانیانی نیول زیم پکی وی نیول نورانی مسجد طالبی هم پلانه یه اورور چی وی نیول منو بس پا گاڑی کشن اون پرای کرولی و رکم بادر لی بود چی بوی تو اگه تر کرش چی وروار بولو انو یو شی نستنو برای نام کساده پر هر هر خبر بر روپی اصله ورسه د هغه ځای سه خلق راواخلی بسان والا اته اته زر روپی جن اخلی ټیکټ یې څلور زره دی ساته زره اخلي وزید خلاصوم هلته ایله کې هغه غریبان تباه و برباد شي هلته بیا هغه ټیکسیان والا ورته جوړېدلی زه دې ایله کوم نو بریتونه دې ولې داسې کړي دي ولې یاره چې دا شوایه کړم ژر امام لاړم بریتونه مې کشنې کړو بیرته په ټیکسي کې را روان شو نو بیا ویلی چې په کومه ګاډۍ کې موږ بیا ولي هغه پر کوزاک لاندې خالي مې لاس ورته وښورو سونه درواغ وایست تر کومه ځایه به درواغ وایست ای دې لکړې لانه دې ستا د مخه دایره ورسېدی یعنی د الله رسول الله سړی راغی ولی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زه دا غواړم چې زه ښه سړی جوړ سم زه ښه سړی جوړ سم د الله رسول ورته وفرمایل خیر الناس من ينفع الناس بهترین سړی هغه دی چې هغه جهان ته ګټه ورسی پیدا ورسی بهترین شخص هغه دی کم سړی چې جهان ته ګټه او پیدا رسی د الله په دربار کې د پرشتو په دربار کې د انبیاو په دربار کې د جناتو په دربار کې د انسانانو په دربار کې دا ښه سړی بیا غورته لیا رسول الله دا غواړم چې الله رب العزت ما ته غوسه ونه کړي د الله د غوسې څخه ځان خلاصېدل غواړم د الله رسول ورته وفرمایل ته د الله پر بندګانو غوسه مه کوه د الله بندګانو ته غوسه مه کوه بیا ورته یا رسول الله زدا غواړم چې الله پر ما رحم وکړي د الله رسول ورته وفرمایل الرحیمون يرحمهم الرحمن کم څوک چې د الله پر بندګانو رحم کوي الله پر دوی باندې رحم کوي نو اوس دا خبره چې د الله رسول فرمایي فوراً چې سړی ګناه وکړي د هغه سزا فوراً ورسیږي هغه دا چې هغه څوک څه وکړي ظلم بغاوت او د خپلو عزیزانو سره بد او چې فوراً و چاته ثواب رسیږي هغه څه دي هغه دا د الله رسول فرمایي چې یو سړی د خپلو عزیزانو قریبانو سره ښه چې دی هغه کوي اوس دغه زه خو دا کرشه چې کومه ده دا زه تلکه بولم دا تلکه ده په ګرد دنیا کې تاسو وګورئ بارډران سخت دي بارډر سخت دي بیا که څوک واوښتي هغه خلاص دي هر په ټوله دنیا کې وګرځي لیکن زموږ د تلکه ده دروازه یې خلاصه درولې ده څوک رانه نه باسي چې رانه نیستي بیا دروازه ورته بنده کړي په تلکه خو دغه خبره یې وه بیا کې شلیم ستا خوښه ده کې جیلر بیا یم ستا خوښه ده کې بې عزته کیم ستا خوښه ده او کې ذلیله کیم ستا خوښه ده خو زما و هغو خلکو ته مشوره ده چې د کرشې په اخوا دي خاورې وخورې خاورې خاورې وخوره خو دا راځم
چې دومره لوی بیزه دا اوس ملګری ته ویلې چې پرون یو سړی راغلی هغه پر دا کرشه باندې خپل لور را سره او ما ولور سره ورکی ولاکه لور را معلومه زو چیرته سولار زما ځوان لور ده دا را سره ورکه زه څه وکم یعنی دا د دې پښتنه موږ د چا څه وکړو د دې انجام به څه یې او دا وګرد دنیا ته کوم میسج دی چې ما وتا یې کوو خاورې به خورو خو د بل چا کور لره به نه ځو که په عزت ځای ملاویږي که په رښتیا ځای ملاویږي که په احترام ځای ملاویږي پروا نه لري د هر چا د کور دروازه ورته کوو او که چیرې زه ذلیله کیږم زه بې عزته کیږم زما بچی زما خور زما کور والا بې عزته کیږي خاورې وخورئ خاور شګې وخورئ بس په دغه خاورو شګو کې مړه سئ پروا نه لري خو دغه خپل عزت چې دی هغه به بچاوي نو لهذا د الله رسول فرمایي من احب ان يبسط له في رزقه كم سړی دا غواړي چې الله زما په رزق کې برکت راولي نو هغه نو بیا دې څه وکړي وينسا له في عصره كم سړی دا غواړي الله زما په عمر کې برکت راولي فليصل رحمه د الله رسول فرمای عزیز ګلوی شروع کوي قرابت شروع کوي رشتہ داری شروع کوي خپلولي شروع کوي د خپل عزیزانو سره شک کوي خو بس عزیزانو الله دې زموږ وطن نه گزاري الله دې زموږ وطن نه خواري لا رب العزت زمر وطن نه بی عزت کی ک څوک د بی عزتۍ کوشش کی الله دې دی بی عزت کی ک څوک د خرابې دو کوشش کی الله دې دی خراب کی ک څوک د تباہ کې دو کوشش کی الله رب العزت دې تباہ کې د هدایت ک الله رب العزت اراده نه کړي ک هدایت بیا دې الله هدایت ورته کی خیر الله دې ویل اور دل قبول منظور وګرځي الله رب العزت خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کی الله دې د بدمرغۍ وساتي الله دې د بدقسمتۍ وساتي الله دې د بې عزتۍ وساتي الله دې پر دې تور مړ ته ټول مسلمانان ټول انسانانو ته دغه تور را نصیب کی چې مرو وای لا اله الا الله محمد رسول